السلام علیکم څنګه شې جوړه سکړه اس په خیر اس خو به جوړه اس وخت نه ده کوم درې ډایرکټ په سبجیکټ خبرې کو سبجیکټ باندې چې څه دي هغه ملخص دي آی جی اف 1 ټیسټ په نامه باندې شې اوس دا ګورو چې دا آی جی اف 1 چې دی د چټه پار کې د بری ټوله په دې کې سر خلاصې سي د ویډیو تر اخره پرونه ګورې دا دې سر نه په خلاصې سي دا چې مختلف دي دا وایي چې انسولین لایک ګروت فیکٹر 1 وایي کې سي دا دې ته په نورو نومونو هم وایي کېږي خو یو بل نوم هم دته یادېږي هغه ته وایي کېږي سوموټو میوډین په نامه سي دې ته وایي کېږي په دې نامه هم د یادېږي دا هارمون صحیح ده هر دې چې مختصو آی جی اف 1 از ا هارمون فاونډ نیچرلی ان یور بلډس نو دې وایي دا کوم آی جی اف 1 چې دی دا یو هارمونز دی چې قدرتي تو په قدرتي ډول باندې د زموږ په جسم کې ستا یعنی زموږ په وینه کې ستا شه پروډوس ان دی لیور اند سکلیټن مسلز دا وایي چې دا چې دی او دا کوم هارمون چې دی یعنی دا آی جی اف چې دی دا رځي دا انرژ رځي او هغه سکلیټن مسل هغه ته وایي چې کوم دا ډوکو سره نږدې کوم نساجونه چې دی دا هغه مطلب پروډوسي جوړي تولیدي صحیح ده دا چې اوس ګور د دې فنکشن چې دی یعنی دا کار چې دی دا دند چې دی دا آی جی اف 1 او دا دې دند یعنی دا کار ټوله په دې کې یو سر خلاصې شي its main job is to manage the effect of growth hormone GH in your body نو دی وای چې دا کوم د کار چې دی د کار دا دی چې دی پرخ پر وکي په جی ایچ هورمونز باندې یعنی هغه هورمون چې موږ جسم غټي یعنی موږ اډو کې غټي موږ نور نساجونه غټي دی پر هغه باندې پرخ وکي پرخ دی څنګه کې پرخ دا رقم کې اوس ګوره اوس هغه جی ایچ هورمون چې دی دا کوم د پر اډو د پر کم هورمونز راځي یعنی دا اډو د غټېدو د نساجونو د غټېدو د پر کم هورمونز راځي نو دی سیستم کې کاغه ډیر زیات تولید شي نو هغه کمی یعنی چې دی خراب نه کی هغه جسم خراب نه کی خپل در اندازې غټ نه سي نو هغه دی کنټرولي یا دا چې نه غټیږي ولاړی کار نه کی هغه جی ایچ هورمونز تولید دی نه نو دی چې کوم کی چې دا سره کومک وکي دا جی ایچ هورمون سره کومک وکي چې دا هورمون زیات تولید کی یعنی هغه به څه مو کی چې هغه بل ته پاړو کې غټوالو په نساجو کې غټواله پیدا کی سیده او دا جی ایچ باندې ما ویډیو جوړ کړې دا چې تو وګوره خپل سر په خلاصې رسیده هزي مختزو نورمالي آی جی اف 1 اند جی ایچ فنکشن از انکلودډ ټیشو اند بون ګروث نو دوی وایي چې دا آی جی اف چې دی 1 فیکٹر چې دا اوس موږ کوم ټیسټ راخلی دا او جی ایچ چې کوم هورمون چې دی وایي دا دواړه کار یو کار کوي یعنی یو قسم کار کوي سیده لکه څنګه کار کوي شامل دل یعنی ټیشو یعنی نساجونه چې کم دي او یا د اډوکو کم غټواله په دې کې د کومک کې د واړه سیده او دا چې دی دا کم ډیر قسم شانو کې کار کوي لکه شوګر میټابولیزم په هغه کې هم کار کوي او که فیټس میټابولیزم په هغه کې هم کار کوي یا که موږ د جسم نور اورګنز یعنی نور اعضاء ته غټې دل کار کوي نو په هغه کې هم دی کار کوي نو سیده دا به ډیر فنکشن لري ما اوس د ویډیو د شارټ کټ یعنی په کښنی ویډیو جوړول د کوشش کول د پاره مې داسې کښنی جملې راخستې دي چې سر مو په خلاص کوم سیدم هغه چې مختزوم آی جی اف 1 هورمون از سیمیلر ان دی مالیکولر سټرکچر ټو انسولین نو دا چې دی وایي چې دا کوم آی جی اف 1 چې دی دا سیمیلر یعنی په شکل کې سټرکچر و شکل ته وایي سیده دی وایي دا کوم سټرکچر چې دی د انسولین پر رقم دی یعنی انسولین ته ورته دی د انسولین پر رقم دی سیده ول په دې انسولین پر رقم دی چې اوس ګوره دا ریسپټر ته ویني هغه انسولین چې دی دا یو ریسپټر دی ریسپټر 2 ریسپټر 4 یعنی ریسپټر دا جلا جلا خپل ار ریسپټر لري نو په دغه وجه دی ورته دی سیده دا ریسپټر باندې بیا زه په باد کې سر د خلاصوم چې ریسپټر و چیشته وای او یو خبره بل د کاوازونه دغه د پاره به بخښه کوي سیده هدا چې اوس ګورو دا کوم آی جی اف 1 چې دی دا په کوم مریضانو کې پورته کیږي او موږ ډاکټر ولې دا ټیسټ را لیکي کوم مقصد د پاره موږ په دې باندې نور چش معلومولای شو سیده نو کازز اف های آی جی اف 1 ان بلډ یعنی د فورت حالت هغه ګیګاټیزم ورته وای ان چیلډرنز نو دی وای دا کېدای شي دا مریض چې کله پورته شي نو د ګیګاټیزم کېدای شي دا به چې شته دا به په دې کې به د انسان چې کوم حالات چې دی هغه خپل درکات ډیر غټ شي په داکس ویني یو کښنی سره دی غټ دی نو دی خپل در اندازه به خې ډیر غټ شي نو دی ته وای کېږي ګیګاټیزم سیده یو دی اکرو میګالی نو په کښنیانو کې په بالوغو کې نو دا به داسې حالات دی چې په دې کې لاس غټېدل پښه غټېدل مخ غټېدل
یعنی یو ایسا په دې کې غټه سیسی ده نو داس حالات هم موږ په دې معلومو یا په دې حالات کې دا پورته کېږي سی ده یا هایپر تایرویډیزم کې ده هایپر تایرویډیزم چې دی د تایرایډ کم ګلاند چې دی بیا زیات هورمون تولید کوي نو داغه د وجه څخه هم د ای جی اف 1 زیات سی او یا کارسونایټ کې ده کارسونایټ ټیومر نه دی دا بیا د ټیومر دی چې په ډیرو هورمونل بیلانس کې پراکس کې به موینه نو په ډیرو پر دې باندې ویډیو جوړ کړی په دې باندې اوس په شارټ فارم درته وایم چې مثال خالي دی سر په خلاصي دا کارسونایټ کم کینسر چې دی دا به قسم قسم نیورون کم نیورو اندوکراین سیستم چرته وای په دې کې دا جوړ شي نو سیده دا بیا کم د مین چې کم ځای څخه هورمون زازي یعنی په شوټي ګرام نو د دې ځای څخه کم هورمون زازي نو په کې دا کینسر جوړ شي دا بیا ځین نور مختلف قسم په پښتورګو کډنی لیور پروستات سکین په دې کې کینسر جوړ شي نو دا د هغه د وجه هم دا پورته کیږي سیده یا های پروتین ډایټ یعنی پروتین خوړل زیات پروتین خوړل دغه د وجه هم دا ترځي دا کم ای جی اف 1 چې یا ډیلی پیبرټی چورته وای یعنی چې د کم بالغت یا د کم بالغتوب وخت یا غیر در وخت تیر شي نو دا د وځ هم زیات د هورمون زیات یا د خپل غلط نه رسیدلی یعنی خپل عمر ته نه رسیدلی د بالغت وس نو دا د وځ هم د هورمون پورته کې رسید نو پرګنسی کې هم د هورمون پورته کې رسید نو په دا حالات کې د پورته کې د ای جی اف 1 چې دا په دې قسم کې پورته کېږي سید از اوس ګورو چې دا په کم حالات کې ښکته کیږي سید په شوټری ټو عمر کې دای شي په شوټری کم چې مین ګلاند سید دا کې یو کینسر یا ټومر کې دای شي دا د وجه سرطان د وجه پکښ کې دا د وجه یا په شوټری ګلاند چې کله سم کار نه کې دا د وجه هم د پورته کیږي یا ګروت هورمون ډیفیشنسي وي پکښ نه ان کې ان کله چې دا ګروت یان جی ایچ هورمون چې کله کم وي پکښ نه ان کې یعنی دا غو کم شوي نو دا د وجه هم د ښکته کیږي دا ای جی اف 1 چې دی او دا چې دی انسنسیټیوټی وي دا د وجه هم کمیرسید دا په دې حالات کې پورته وکړه کې رسید د فنکشن دا غدي او یو خبره بل په یاد وساته چې نو کله دا چې اچ هورمون زیات تولید شي نو دا غد هم دا زیات پورته کې رسید اوس د دې نارمل رینج باندې راځو د دې نارمل رینج به خې مختلفه دي بیخی پشپر شپر میاشت کې د د نارمل رینج پرخ کې کې داس وخت لمدا شي ریسرچ لولې دي چې هغه په یو میاشت کې لري نارمل رینج پرخ وي نو د هر عمر د هر چې دی زنان او نارینه په دې کې پرخ وي داسې دي خالي په یاد وساته چې د په دوه قسم نارمل رینج په دې کې راځي یو راځي انټرنیشنل پر ملي لیټر په حساب کې راځي یو دی بیا د نینو ګرام پر ملی لیټر په حساب کې راځي سره زه اوس دا یو کښنی سرچ پیدا کړی د ذکر کوم لیکن بیا هم چې کوم کیټ ته لګوي باغې کې به ګورې نارمل نه سي زه اوس ګورم د 0.7 سره شپږ میاشتو پر چې کوم کښنی وي دغه نارمل نه سي دی هغه د 0.7 سره دی 1.15 انټرنیشنل یونټ پر ملی لیټر پر نارمل دی سي او په د 2 میاشتو وینځ بیا در 12 میاشتو پر د 0.7 سره د 15 انټرنیشنل یونټ پر ملی لیټر پر نارمل دی او کده ډیر لس میاشتې وینځي بیا در 15 کال پرې ا د 0.7 سره بیا در شپته انټرنیشنل یونټ پر ملی لیټر پر نارمل دی سید او کده شپږ میاشتې وینځي بیا در 9 میاشتې د شپږ کال وینځي بیا در 9 نه کال پرې هغه د 0.7 سره بیا در 9 انټرنیشنل یونټ پر ملی لیټر پر نارمل رینج دی سید او د لس کال وینځي بیا در 12 کال 15 کال پرې د 0.7 سره در 200 انټرنیشنل یونټ پر ملي لیټر پر نارمل دی سید او د لس وینځي د شپږ نس پر د 0.7 سره هغه در سل انټرنیشنل یونټ پر ملي لیټر پر نارمل رینج دی سید بهرال بیا هم چک کی سید او د دې ټیسټ په موږ په چیش کو سازر به سرم در سره هغه په جل کې یا په هر ټیوب کې در سره یي د سرم به در سره سید او د دې لپاره چې کوم ماشين دی هغه هورمون انالایزر ماشينان دی هغه پغو کې هغه چې هر ماشين در سره ونو می پکښ کو سید منیو ډاس کې هم کیږي او کوبس ای کې هم کیږي سلور سوی ولس چورتاوی پاګه کې هم کیږي او که ویډیو کې ما کوم ځای غلط کړی یا ډیر وزن و یا یو ځای ما سپیلینګ غلط کړی هغه تخپل هم او رچو کوم ځای کې ما یو کښنی د دې ریسرچ مس کړی هغه هم تاسو رچولای شئ سید